ځکه یې کوم احترام ښکلی دی ستا په سر دا ستا کلی تمام ښکلی دی ځکه یې کوم احترام ښکلی دی ستا په سر دا ستا کلی تمام ښکلی دی ما یې د تورغره د سره کړې تماشا نشته د ثانیې بډګرام ښکلی دی سلامونه ګرانو مینهوالو ستاسو ورور ستاسو ادبي ملګری خیالزاده خیال یم او تاسو ګورئ یارباش ملګرو په دغه ټایم د یارباش دغه ښکلی مازدیګری مو راوړی د یارباش دغه سټوډیو ته په دغه سټوډیو کې زموږ سره زموږ ډېر محترم خانجي خانخیل صاحب هغوی را مېلمه شوي دي د دونه بس کلام اورو له تاسو سره به شریک کوم د ټول نه مخکې خانجي ډېره مننه هم کوم او خوشحاله اوسئ چې راغلی ټایم موږ له راکړه نو څه به راسره شریکوئ ډېره مننه یارباش مننه به ستاسو کوم چې تاسو خپل ټیمونه راکړه موږ دلته راوغوښتلو او موږ ته د وینا کولو تاسو لپاره راغله بیا خپل له طرفه ګرانو مسافرو وروڼو بیګانو ته د یارباش په پاڼې باندې چېرته چې هم دي په پردیس کې دي ټولو ته زما د اړخه د مینې ډک د خولې ډک سلامونه زه خو دا وایم چې غزلې شعرونه نظمونه دا به موږ ډېر وویله خو زما یو زوړ نظم دی هغه به ووایم یو چاربې ته به د بډګرام په سطحه باندې ګرانو مسافرو بیګانو ته ډالېږم هغې نه مخکې نظم دی چې په توره شپه کې چې به په توره شپه کې چې به لکه رڼا د سپوږمۍ په ځلېدله زما د ژوند تیارو لارو کې اوږدو اوږدو لارو کې یو خدای هغه سپوږمۍ په کوم یو بام پرېوته یو خدای هغه سپوږمۍ په کوم یو بام پرېوته اوس چې قدم اخلمه نو تندګونه به هم دا څنګه ژوند شو زما دا مې ګمان کې نه وه چې به هم داسې کېږي دا څنګه ژوند شو زما دا مې ګمان کې نه وه چې به هم داسې کېږي اسره مې تش خدایه زه خو عجزه یم زه خو بېوسه یم اسره مې تش خدایه زه خو عجزه یم زه خو بېوسه یم ای لویه خدایه زما هغه سپوږمۍ غواړم هغه رڼا غواړم لویه خدایه زما هغه سپوږمۍ غواړم هغه رڼا غواړم چې ما سره وي مدام نور به زه هېڅ نه غواړم چې ما سره وي مدام نور به زه هېڅ نه غواړم ای لویه ربه زما هغه سپوږمۍ راکړه هغه رڼا راکړه خپله رضا راکړه خپله رضا راکړه مننه چربې ده چې ګرانو مسافرو بیګانو ته ډالۍ وي چې زما غریب سره ناکام کوه زه مسافر یم لږ پام کوه زما غریب سره ناکام کوه زه مسافر یم لږ پام کوه نورې خبرې راته مه کړه مړې راته قصې د بډګرام کوه ډېر ښه نورې خبرې راته مه کړه مړې راته قصې د بډګرام کوه لیلا د خلکو پټه پټه راځه لیلا د خلکو پټه پټه راځه مال د هړ په سره غرمه کې راځه چې په کوڅه کې ولاړ وینې غماز ښه په پرده او په برخه کې راځه مننه چې په کوڅه کې ولاړ وینې غماز ښه په پرده او په برخه کې راځه چې موږ ته پېښ نشي نقصان زموږ ډېر دي دشمنان بیا نور دیدن مې به ماښام کوه راته قصې د بډګرام کوه ډېر ښه ګلې سینګار په اندازه جوړوه ګلې سینګار په اندازه جوړوه ښکلې زلفان شانوه نه جوړوه چې د غماز په سر لمبي شي بلې نور ته د کلکه بهانه جوړوه ګلې سینګار په اندازه جوړوه ښکلې زلفان شانوه نه جوړوه چې د غماز په سر لمبي شي بلې مور ته د کلکه بهانه جوړوه ته په ځوانۍ کې جانانه زما زخمي زړه کې پریشانه زما ګلې زما لږ احترام کوه راته قصې د بډګرام کوه او دا د ټولو مسافرانو بیګانو ته ډالۍ وي خصوصا زما د بډګرام د سیمې د اجمېري د کلي ته ډالۍ وي چې نن د جمعه سبا خالی دی او نن د جمعه ټولو ته د جمعه مبارک وي نن دا جمعه سبا خالی دی د وطن هر څوک ارمان دی تابه بوزما په چکر محبوبې ښکلې موسم د پسرلي دی نن دا جمعه سبا خالی دی د وطن هر څوک ارمان دی تابه بوزما په چکر محبوبې ښکلې موسم د پسرلي دی خوندونه ډېر وي په هر کلي کلي هم مشران وي پکې ښکلي ښکلي اجمېر کلي کې آرام کوه راته قصې د بډګرام کوه یو ورځ به ځو
بټګرام ته ګلې یو ورځ وضو بټګرام یو ورځ بزو بټګرام ته ګلې د سواد بونیر خسته کالام ته ګلې در لبخوند د پښتونخوا در ګما د الهي خپل نګرام ته ګلې قربان ډېر ښه یو ورځ بزو بټګرام ته ګلې د سواد بونیر خسته کالام ته ګلې در لبخوند د پښتونخوا در ګما د الهي خپل نګرام ته ګلې شاعر خانخیل وی تابعدار دی ما لاس په واده را کوي یار دی ما شاعر خانخیل وی تابعدار دی ما لاس په واده را کوي یار دی ما ګور په ما باندې نام کوا راته قصې د بټګرام کوا راته قصې د بټګرام کوا ډېر ښه ډېر مننه. ښه.